بلانو اولاد ډیر خوښ شایلای اولاد د زړه غوخي جګر ټوټي او دی اولاد کې بیا لور چې ډیر خوګي ما باور دی لکه څنګه ما باندې لورانه ګرانی نو داسې به تاسو باندې هم لورانه ګرانی او هر یو مور پلار یقین وکړه چې پلار ته لور نږدې زوی هم صحیح ده نعمت دی او دا لور چې ده ماما لور ډېره خوږه وي که نه لور ډېره خوږه وي هغې چې په ژوندون باندې هم لور پوښتنه کا او لور زیرګي مور او پلار باندې او چې مور او پلار یې مړه شي همدغه لور په ژاړي که نه لور ډېر همدغه په کار راځي تمهید به په دې وتړل چې ماما یا ځوانه لور ده اوولسو کالو او دواړه ګردې خرابې شوي ایادار ماما د غني خېنو سرې غبرګې دی لس زر روپۍ ډرایورانو له چانده وکړه چې لس پنځلس زر روپۍ له مونږه ورکړې او بیا یې قسم ورته غربند لګې راولګلې که نه یې قسم ورته راولګلې او ما ورته چې ډاکټر لې بوزه بیا رزل دا راووته چې هغه ورته وایي چې یو به ورته انسولین لګوي نو ګیاره سو روپۍ باندې دا انسولین دی تاسو ټول یې پېژنئ یو به ورته انسولین لګې ګیاره سو باندې او هغه بله ستنه په دوه زره وه هغه بله ستنه په دوه زره باندې ده دا خو انسولین دي کې ده ښه دا دا ده دا په دوه زره باندې ده څه انجکشن انسولین انسولین خو په زر دی ماته پته خو اني هاو ټولې درې زره روپۍ او دا په هفته کې دوه ورته لګي نو ما ماما ته وایي چې راشه ما چې لږې روپۍ خو ما سره هم دي لاهور والا وروڼو امانت دی څه ما تر یتیمانو لا ورکړې او دا لس زره ماما ستا بچی شوې بس خوی دا باد لرا لا کوم لا دا مخرا پوا خوی دا خوشاله کا خوی دا تو ایمان خیستا کا او بس زنگا وطن کی دا خوی پا پروزیگر دا خیر والا او دا برکت والا سریا دا خیرا ودی آمین او نمبر در آنه ایر دا یو زر بیا نمبر ویا 0306 سولا سولا زیرو پچیس 0306 سولا زیرو پچیس او ډیر دعا به ما ته نکړې ډیر دعا هغه کسانو ته وکړه څوک روپۍ رالګي خدای پاک روزیګار د دوی ټول له جنتونه ورته الله یې په ایمان ښایسته کړه چې چا تا سره نیکي کړې وي خدای د تا په ایمان ښایسته کړه ستا مونږ سره وکړه انشاءالله کړم بیا او چې څوک دا ډیر خلک چې همیشن سپورټ کوي هغو ته هم دعاګانې کوه لکه خدای ټولو له اجر ورکړه خدای پاک روزیګار دې ټولو له اجر ورکړه خدای دې په هغه تنګ ځای کې په کار باندې راوړي امین سوم امین دا به بوځګه کړه مینه والو سپین ګیري بابا دعا ډیره غټه خبره ده او لور ژوند بچولو کې کردار ادا کړی او ځکه چې فلال یا وسیله دا ده چونکه انسولین ورته لګي ځکه چې کډنی پرابلم دی او دوه ستنې دي باندې به رواني بیا به وروسته بیا پته لګي چې ډاکټر ورته څه یي خو فلحال یې په دې سره ښه یي دې سره ښه یي نارملي ګرځېدای شي منظم کړای شي ماشاءالله نو دې سره ښه یي مدد سره وکړی اولاد ډېر خوږ دی لور ډېره خوږه یي اولاد ډېر خوږ دی لور ډېره خوږه یي کاکا لور سره مرسته وکړی ځوانه مونږه خور ده هم په ایمان ښایسته که خدای بیا لاج رکوي اجر به الله پاک لار امین امین سوم امین چې هر شرطه خادو صاحب بادو صاحب د لوی الله پامال وای خوشاله کاله مزال